اوسنی سکواډ او لوبډلې او جوړښت په کتلو سره خپله لوبډله او خپل ځان په اسیا جام کې چیرې ګوري؟ شل ورځې لوبې دي او په دې کې یو لوبډله هم دا نشي ویلی چې موږ ټولو نه پیاوړي یو او یو لوبډله هم کمزوري نشي ګڼلی. کوم ایریاز کې چې موږ مشکلاتو هغه اوس حل شوي دي حتماً هره لوبډله کې ویکنس او سترانګ پوینټس دي. خو زموږ لوبډلې ته کتو سره چې څنګه موږ بولینګ یونټ دی همداسې بیټنګ دی او اسپیشلی موږ سره چې څومره آل راؤنډرز دي او سره بیٹنگ کی میڈل آرڈر کی دی اگر برخو کی کار شو ہے دیں خو اتمن ٹاپ تری کی دنگ لبڈل رازی پاس ایجام کی انو چی سم رہا ہم من خپل زان زرا کنڈیشن سارا دبائی کنڈیشن من لوگی ہم دیرے کڑی دی وارتا او اتمن آلتا کنڈیشن با من سارا دیرہ مرس تکا بدی چی سپین تا با لگا وکٹی جوڑی خو بیا ہم از اٹیم چی من گلتا سم رہا ہم خولو بیگو او اسپیشلی څنګه غرمه کې خبر او بیټنګ ډپارټمنټ کې دا به زموږ لپاره یو غټ چیلنج وي. کله هم موږ په بیټنګ کې او لوبډلې نه وګټله نو انشاءالله په بولنګ کې به دومره غټه ستونزه نه وي. خو یوازینی هدف به زموږ دا انشاءالله لکه څنګه چې موږ په 2018 کې په آسیا جام کې په دوبۍ کې همدغه یو ټارګیټ وو از اے ټیم. موږ هیډ کوچ فیل سیمنز موږ ته یو دا ټارګیټ راکړی و چې موږ به صرف او صرف مخالف لوبډلې نه په بیټنګ کې ګټو. انشاءالله بولنګ زموږ قوي دی خو زموږ صرف او صرف دا یو هدف و که دې ټورنامنټ کې هم موږ دا ذهن کې وساتو چې موږ به صرف او صرف 168 او یا رنزه کړو او بیا به انشاءالله زموږ ډېر چانسز وي چې لوبه وګټو. خو موږ سوچ لږ غټ کړو 200 او 200 ته ورسي نو شاید هغه 168 بیا ونه شي. نو په دغه برخه کې موږ ښځه لیږو نو موږ سره بولنګ د ورلد کلاس دی او کولی شو چې هر لوبډلې خلاف خوځه دي.